ټال یاد کم یو ټال او په هغې یې کښېنم ځکه اور ته به چا غورځاو او خو دونه اور و چې د هغې په ګزونو او په پرلنګونو او په میټرو د هغې تو ته څوک نه شو ټینګېدی مرغۍ پې بره پر نه شو والې دونه ګرم دی به سنګ ورغورځو نو شیطان د انسان په شکل راغی او چل یې ورته وښو د دوزخ منجنیقونه شیطان لیدلی و چل یې ورته وښو چې داسې یو ټال باندې کښېنوی نو ټال له به جوټه ورکوې نو ټال به اوښلوی نو دی به د اور منځ ته ورغورځېږي نو په ټال یې کښېنو نو ټال حرکت بلکل نه کو د ځای نه بلکل ټال نه ړقېده نو علما لیکي چې د رحمت فرشتو ټینګ نیولی و نو شیطان ته خو پته را د انسان په شکل راغی وی دا څه چل وکړو دا ټال خو د ځای نه څوک ړقولی نه شي دی خو دومره دروند نه دی او ټال دونه وزندار او دروند دی وی ورشئ جینکۍ پیغلې راولی او سرونه وله ښکاره کړئ نو چې جینکۍ راوستې او سرونه یې ورته ښکاره کړل د رحمت فرشتې لاړې نو ټال له جوټه ورکړه نو ابراهیم علیه السلام د اور منځ ته ورغورځېد نو چې کوم ځای ښځې سرتور سر ګرځي د رحمت فرشتې بلکل نه راځي د غضب او د قهر فرشتې راځي نو هلته خو بربنډتوب دی بلکل حضور پاک 1400 کاله مخکې فرمایلی دي وی داسې زمانه به راشي چې ښځې کاسیاتون جامې به یې اغوستې عاریاتون بربنډې به یې مائلاتون ممیلاتون ځان به سړو ته مایل کوي او سړي به ځان ته رامایل کوي رؤوسهن کاسمة البهت عربو کې یو قسم وخان دي داسې لوړ قبي وي او یو طرف ته راتو وي وی داسې به د ناز نه سر ته وړي یو حدیث کې داسې راځي وی ړومبې به خدای جهنم په دې ښځو غرغنډه کوي صحابه وی دا به څنګه جامه به یې اغوستې او بربنډې به دا اوس تاسو ووینئ دنې جامې د هغې نه وجود ښکاري یا نیم اوریان نیمې جامې چولې او نیم نه بربنډې ښکاري دا ولې دا ښځې ځان بې ستره کوي حیا خو ډېر اوچت شی دی دا غریبانانې د دین نه دي خبر دی چا خبر کړي نه دي بلکې خلک یې خبرې عالمان خو دوی دین په خپله نه دی زده کړی بې دینه دي بربنډې ګرځي د خدای قهر له دعوت ورکوي د خدای غضب له دعوت ورکوي دونه ښکلې خشته وجودونه دوزخ کې به سوځي نو هلته خو بربنډتوب خو زمونږ طرف ته هم څه بعضې رواجونه شته نری لوپټې زمونږ ښځې په سرای ای کې مونځ هم کوي هغه نری لوپټه چې د سر ویښته تې بار ښکاري مونځ پکې نه کېږي چې سټې ښکاري مری ښکاري مونځ پکې نه کېږي مکروه نه کېږي نه څلورم حصه د یو اندام چې ښکاره شي مونځ نه صحیح کېږي دا خو پوره اندام ښکاره دی پوره سر ښکاري دا دومره نری لوپټه او نری لستوڼې دا مټې دا لې چې بار ښکاري د هغې رنګ مونځ کم ځای نه وشه یا نوک پالش چې په نوکونو مږي نه اودس کېږي نه غسل کېږي هغې په ځای نکریزې به استعمالوي نو دا څومره لوی جرم او څومره لوی ګناه بعضې ښځې د دین نه نه خبر نو په کور کې سر تور کړي ظاهره وایي څه پردي خو نشته خو خاوند مې دی او بچي مې دی نه د خاوند او د بچو په مخ کې به هم سر پټی مری به پټی سر به پټی مخ خیر دی که ښکارئ لاندې لیچې خیر دی که ښکاري کور کې زنانه اودس کوي وړا غږي نو دا لیچې ښکارئ نو دا خیر دی په کور کې د زامنو یا د رونو او یا د پلار او یا د خاوند په مخ کې پروا نشته لیکن لیورونه خو د سره کور کې شته ترور زامن د سره دي د ماما بچي د سره دي لیورزي د سره دي د هغې مخ کې ته څنګه لاسونه ښکاره کې دا سخت جرم او ګناه کبیره ګناه ده غټه ګناه دویم په ښځو کې بیماري څه ده دویمه بیماري ناپوهتیا ده سړي بیا هم دین د ملا صاحب نه زده کي جمعې په ورځ تقریر واوري مدرسې ته لاړ شي ملا صاحب سره کور بیټک کې کښېني په لاره ترې د مسلې تپوس وکړي نو ښځه خو دا نشي کولی نو دا به څه کوي دا د دین نه بې خبره ده هېڅ پته ورته نشته په لاره چې ځي اکثر زمونږ دا بوډاګانې ښځې تاسو به کتلي چې سپین کاڼي وویني نو چپ چوپ به شروع کړي داسې به
او زیارت خو پرېږده زیارت خو چې وي نو چپ چپ او دې ځای نه به چغې کړي پیره بابا را رسېږه یا د کاکا صاحب را رسېږه دا ناپوهې دي غریبانان پته ورته نشته دین نه زه یو ځل حج په دا مینا دویمه یا درېیمه ورځ یو ښځه بورقۍ په سر و پښتانه و ځکه ما ورسره بیا خبرې وکړې نو هلته جمرات ویني که نه خلک ورته شیطانان وایي نو چې دې منځلي ته را مخامخ شوه نو دا نوکونه یې داسې کېښوده چوپ چوپ ما یې زیارت نه دی بیخ دی وده شیطان دی هغې وی ګنې دا موله دا جان راځي څه مقدس شی به مې دا مقدس نه دی چپ چوپ مه کوه وی ښه ما ویل نو کېړی ته یې ګوتې کړې ما یې نه په کېړو ویشتل دلته نشته دی ناپوهې دي غریبانان منځ ولا په صحیح طریقه سمه نه ورځي ته دې منځ واوروه نو غلطۍ به ترې ډېرې زیاتې کېږي نو دا دویم نقصان درېیم نقصان څه شی دی درېیم ناشکري په سړو کې هم ګورې دا بیماري شته خو ښځو کې ډېره زیاته ده رسول الله مبارک 1400 کاله مخکې فرمایلی دي وی ما ته خدای اور وښو اور فاذا اکثر اهلها النساء وی ښځې پکې ډېرې زیاتې وي په اور کې نو صحابه ورته وی بما یا رسول الله دا ښځې اور کې ولې ډېرې دي وی بکفرهن دا ناشکره دي ناشکری وی یکفرن الله وی دا خدای ناشکر دی وی نه یکفرن العشیر دا خاون ناشکر دی نو رسول الله مبارک فرمائی لو احسنت الى احداهن الدهر ثم رأت منك شيئا وی که یو خد سر طول عمر خیگڑی وکی لکه زمونږ دا خلق و سر خیگڑی کی جامع پیزار کور والا جوڑی ڈاکٹر لبوزی ټول عمر ښېګڼه وکړې ثم رأت منک شیئا نو بیا دونه غلطي در نه ولیدی پوټینی غوندې نو څه وایي ما رأیت منک خیرا قطو ای سړي له تا نه خو ما په ژوند کې چې ته خیر نه دی لیدلی نو سړی وایي چې کوتک وي خو د کټ د دې بازو په شان او د املا له مې وله روبرولې باب د ضربه یضربو پې جاري کړم چې بېوقوفې دا جامې دی خیر نه دی دا چا پلار دی راوړی دی دا ملنټري کور د پلار جوړ کړی چې پکې اوسېږي دا سار ماښام چې سیوان او مالټې خورې دا د پلار راوړي او دا سوکیدارو کېړو نه چې ټقار وباسئ دا چا راوړي دا ناشکري ده زمانو او څلورم بیماري سره هم درته ویم څلورمه بیماري دا په ښځو کې څه شی دی بد اخلاقي ده جنگ جګړې ډېرې دي اکثر د سبو جنگ د ښځو په سر وي کور کې دننه د انګور او د خواښې جګړه بوډۍ خواښې ده چا کله ګاونډي کله لاړه شي او یو پیالی چای ورته کېږدي بس د انګور داسې حیا والي داسې سم پلستر والا ورکړي تپوس وکړي ابی انګور دې څنګه ده وایي شور مه کوه ژبه بس سمه داسې ده چې 15 ګزه ژبه ده او زوی دی زوی خو مې بس د ښځې غلام دی که نه اوس په موږ څه کوي او که د انګورې چېرته لاړه شي او پیالی چای وله پخه کې او تپوس وکړي چې بوډۍ سره څنګه ده وایي که خدای وله چېرته مرګ راولي وی خدای گز جبه ده یا بالکل میړو جامه که خاون نه له څه شی پټ راوړي چې ته جرابه مرابه کې پټ شي یا د واسکټ په جیب کې نو هغه هم راته بدي شي دا غیبت بد اخلاقي یو بل سره او بیا خیرې څنګه کوي چې ماشوم نه پوټې غلطي وشي ښځه څه وایي وایي ته خدای دې مړ کا وایي ته خدای دې سټ کورې کا رسول الله مبارک فرمای وی چې بعضې وخت یو ماشوم ته مور خیره وکړي خدای قبوله کړي خو صبر ورته وکړي نو چې دا ماشوم کله زلمی شي نو خدای رونیسي نو مړی کړي هغه مور ورته سر تور تړلی او چغې وی وی خدایا او زلمی بچی دې راله مړ که وی خدایا الله وی دا ستا هغه خیره وه چې دې ورته کړې وه خو هغه وخت میوه کچه وه نه مې شو کوله اوس چې پخه شوه در نه مې وشو کوله دا بد اخلاق په معمولی خبرو جنگ او جګړې او خیرې دا مشهور امام دی د حرمینو تاسو به قرات اوریدلی عبدالرحمن سدیس ښکلې تلاوت یې دی وی زه ماشوم هم ډېر روان وم وی ما به ډېر روانې کو
وی یو ځل مې مور اولاغه ګلو کټوی باندې کړې وه، نو ما شګې واغېستې کټوی کې مې مو اچولې او ما ورته په وړو کې مو اچولې. و چې داسې څوکو کې څونه خیر یې ورته کوي. وی مور مې حق حیرانه شوه چې عبدالرحمانه ډېر شیطان دی، ډېر روانې دا دې څو کړل، اوړه دې برباد کړل او کټوی. وی ما ته وی عبدالرحمانه ډېر روانې، خو خدای دې د حرم امام کا. د مور دعا خدای قبلوي د بچو دپاره. بچي پې نخرې کوي نخرې، لیکن مور ورته دعاګانې کوي. او چې کومه مور خیرې کوي دا بد اخلاقه ده، بد اخلاق. نو دا څلور بیمارۍ په ښځو کې دي، دا به ترې په څو باسې ځه. د دې علاج خو به کوې چې غاښې خوږ شي ډاکټر له بوځې، چې سترګو کې فرق شي ډاکټر له بوځې، چې غوږ باندې درد دي ډاکټر له بوځې. نو د دیني مرض علاج به هم کوې که نه، دې سره به څه کوې. نو ما یو ځای بیان کوي او بابا وی کوتک دې خدای لري. مې بابا جي دوه خبرې واوره، مې کوتک علاج نه دی، او مې ما ته باړې مه وه، ما ته پته ده زم ډېر ښه پېژنم. خدای شته چې د کور نه بارې نو برید دې جغه کړي، چې کور ته ننوځي بیا برید لاندې. موږ ته دا خپل خلک معلوم دی ټول. پخوا به لا بیا هم ښځې خاوندانو منځ کې یو ښه ژوند و، او ښځه به د خاوند نه یارېده. اوس خو خدای شته که خاوند ورته مولی ګازر هم ښکاري، مستې شوې. نو څه به کې ښځې سره په څه به سمې په والو نه، بلکل نه. ښځو له وال منع دي، ډبول منع دي د ښځې. په شریعت کې وال شته، قرآن شریف کې راغلی دي. خو په دریم نمبر مونږ به یو ځای کوو، ټیم لا شته، خیر دی ښه، فکر مه کوئ، وخت لا شته. په دریم نمبر او کومې ښځې له وال دي هم واورئ. رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي واللاتی تخافون نشوزهن فعظوهن. کومې ښځې چې ناشیزې وي، د نشوز نه تاسو یریږئ. نشوز دوه معنی لري رونو، یو هغه ښځه چې خاوند ته یا سخر خواښې ته رابرغېږي، سترګې ورته رانیغې کړي، ښکرې ورسره وایي، جوابونه ورکوي، یو خبره کوي او دا جواب ورکوي. یو دا ښځه. بعضې ښځې وي هغې بلکل په سر د پاسه غوړ منګي وي، بس په معمولي خبره غوسه کېږي، اوچتېږي، را خلاصېږي، ځان باندې ټوله محله خبر کړي. دویم ناشیزه څه ته وایي؟ فاسقه ښځه چې ستر پر پرده نه کوي، سړو سره خبرې کوي. دې زمانه کې په موبایل پردو هلکانو سره خبرې کوي. دا ښځه یادوي شریعت. که چېرته کټوی کې ته مالګه زیاته شي، په هغې وال ټکول نشته. دا خو انسان د غلطي ته کېږي. که چېرته استري کوله او لمن یې د وسوځوله، انسان د غلطي کېږي، په دې وال ټکول نشته په شریعت کې. وړي ته توی شو، چای ته توی شو، په شریعت کې په دې وال ټکول نشته، انسان د غلطي کېږي. په دې دوه شته. خو هم دریم نمبر اول کې قرآن وایي فعظوهن، نصیحت ورته وکړئ. پوهه که چې ښځې داسې مه کوه، ګناه ده، زه هم خفه کېږم، الله هم خفه کېږي. ګورئ دا شی به نه کوې، رابرغېږې به نه. وللرجال علیهن درجه، د سړو په ښځو درجه ده. دې سار نه غرمې پورې ګرځي او بیخې ووت په ګوډونو، په چارې او په زمیندارو، او ماښام کور ته راشي نو ښځې باندې خامخا ستړې به وي، کله به غوسه هم ورځي، ډوډۍ چای به هم وله ښځه پخوي، جامې به هم ولینځي. نو نصیحت ورته وکړه چې ځان نه به دغه نه جوړی، ښه ښکراوره جوټه مې خبردانه نه جوړی، چېر چاته ښکرې اړمې. دا په شریعت کې ګناه ده، او فاسق ګناه ده، ګناه کبیره ده. دا شی به نه کوې. که په هغې هم سمه نه شوه، نو بیا وهجروهن فی المضاجع، بیا ورسره کټ جدا که، ملاسته جدا که. هم په کوټه کې دننه حجرې ته به ترې کډه نه وړئ. کوټه کې دننه، کوټه کې دننه په دې وجه چې زه ښځه به ستومانه شي، نو جوړه به خدای پاک زر وکړي، د جرګې ضرورت به را نه شي. او که تا ته کډه کوډه واخېسته، حجرې ته لاړې، نو شیطان پکې وسوسې اچوي، نو روانه به نور هم زیاته شي. کوټه کې دننه مه روانه کړې ښځې سره چې